هم کال لومړی سمستر محصلون ته د اناټومي مضمون لسم لیکچر وړاندې کوم. لکه څنګه چې مونږ په دې سمستر کې مختلف سیستمونه تدریس کړل، د هغې له جملې څخه هضمي سیستم و، تنفسي سیستم، یورینری سیستم، میل جینیټل سیستم او فیمیل جینیټل سیستم. راځو زمونږ بل سیستم ته چې هغه عبارت دی له کارډیو واسکولر سیستم څخه. مونږ به کارډیو واسکولر سیستم په دوه برخو کې مطالعه کوو. یو به جدا زړه لولو، د کارډیک اناټمي به لولو، او بل به واسکولر سیستم چې کومې اوعیې دي په بدن کې، چې هغه پلمونری وینز دي، ایورټا ده، آرټري دي، وینز دي، نور سیستمیک دي. د دې نه به مونږ څه شی کوو؟ بحث کوو. په لومړي قدم کې مونږ راځو د دې هغه جنرال عمومي معلوماتو ته. لکه څرنګه چې تاسو پوهیږئ په دې باندې چې دغه سیستم له زړه څخه او ویزل څخه تشکیل شوې ده. د دې سیستم په واسطه باندې اکسیجنیټډ بلډ د بدن ټولو انساجو ته انتقالیږي. یعنی همدغه سیستم د هر د او دغه ویزل دی، د دې په واسطه اکسیجنیټډ بلډ د بدن مختلفو انساجو ته انتقالیږي. او بیر د ډی اکسیجنیټډ بلډ چې په دې کې کاربون ډای اکساید زیات دی، اکسیجن پکې کم دی، دا بیرته چرته راځي؟ هرډ ته راوړي، او د هرډ له لارې دا لنګس ته ځي، تر څو د دې ته څه شی ورسیږي؟ اکسیجن زیات ورسیږي دې ته. دلته ګیس اکسچینجنګ صورت نیسي پلنګ کې، چې اکسیجن دا اکسیجن بلډ ته داخليږي د ریسپایرټري ممبرین څخه، او بیرته دغه د فشار د غلظت په اساس باندې، او کاربون ډای اکساید د سږو له لارې خارجیږي. د دې سیستم هغه اساسي ارګان چې کوم دی هغه هرډ دی. د هرډ وظیفه همدغه ده چې بلډ پمپ کړي د بدن ویزل ته، چې هغه عبارت دی له آرټري نه. او بل برخه چې د کارډیک هرډ نه پرته ده هغه ویزل دی. په ویزل کې آرټري دي، همدارنګه وینز دي او کیپیلری دي. د وینې سرکولیشن یا د بلډ سرکولیشن په دې ډول دی چې اکسیجنیټډ بلډ د سږو څخه پلمونري وین له لارې دا لنګز دي، د لنګز نه د پلمونري وین له لارې دا پلمونري وین دي، ځکه په دې کې اکسیجنیټډ بلډ راځي. او په پلمونري آرټري کې هغه کې ډی اکسیجنیټډ بلډ وي. د آرټري او وین ترمنځ فرق به مونږ په خپل ځای باندې کوو چې آرټري او وین څه فرق لري. دلته پلمونري وین کې اکسیجنیټډ بلډ راځي له دواړو لنګز نه، د زړه لفټ اټریوم ته راځي، او د لفټ اټریوم څخه دغه وینه بیا میټرل وال له لارې، دا میټرل وال دی، د دې له لارې لفټ وینټریکل ته انتقالیږي. د دغه لفټ وینټریکل څخه دغه وینه اورټا ته ځي، خو دلته یو بل وال هم موقعیت لري چې هغې ته څه شی ویل کېږي؟ اورټیک وال ویل کېږي. بیا چې کله اورټا ته دغه وینه لاړه، د اورټا څخه ټول کپیلریو ته او ټولو انساجو ته اکسیجنیټډ وینه رسیږي او دلته انتقال مومي. بالاخره فاینلی د انساجو څخه ډی اکسیجنیټډ بلډ، چې اکسیجن پکې کم دی، د دوه غټو وریدونو له لارې، چې هغې ته مونږ وایو سوپیریر وینا کاوا، او همدارنګه ورته وایو یو انفیریر وینا کاوا دی او بل سوپیریر وینا کاوا دی. د دغو دواړو غټو وریدونو له لارې بلډ چرته راځي؟ رایټ اټریوم ته. رایټ اټریوم ته چې کله بلډ راغی، بیا د ټرای کسپید وال دی، یعنی د لفټ اټریوم د بخنه والم د رایټ اټریوم د رایټ وینټریکل ترمنځ ټرای کسپید وال دی، چې دا وروسته په تفصیل سره هر وال هر آرټري تشریح کیږي. اوس یو جنرل داسې مفکوره تاسو ته در وړاندې کوو چې څنګه دا سرکولیشن صورت نیسي. د دې له لارې چې کله ډی اکسیجنیټډ بلډ راغی، د رایټ اټریوم څخه وینه راځي د دغې ټرای کسپید وال له لارې رایټ وینټریکل ته. بې
بیا دی رائټ وینټریکل څخه د پلمونري وال لاري د غوینه زی پلمونري ټنګ ته ا د پلمونري ټنګ څخه وینه بیرته چرته زی لنګ ته هلته څه شي صورت نیسی بیا هلته د غازاتو ایکسچینج صورت نیسی ترسو اکسیجن واخلي او کاربون ډای اکساید بیرته خارج کړي همدغه مرحله همدغه د ګیسونو یا د غازونو ایکسچینج چې دلته صورت نیسی دا د ژوند تر اخره پورې صورت مومي یعنی په دې معنا چې بلډ دلته لاړ شي اکسیجن واخلي او کاربون ډای اکساید خارج کړي دغه پروسه په کوم ځای کې سرته رسیږي دا په لنګس یا په سږو کې سرته رسیږي د کارډیک واسکولر سیستم چې موږ لولو په دې کې کومې اعضاوې شامل دي خپله همدغه هارت شامل دی آرټري شامل دی او بل پکې وین شامل دی چې دا به موږ په تفصیل سره لولو اول موږ باید په دې وپوهیږو چې پیریکارډیوم څه شي ته ویل کیږي او میریاسټینم څه شي ته ویل کیږي ځکه چې د پیریکارډیوم په واسطه هارت پوښل شوی دی دا پیریکارډیوم نه د دې په واسطه د هارت داسې پوښل شوی دی په میریاسټینوم کې موقعیت لري نو مخکې له دې نه چې موږ هارت کې معلومات ترلاسه کړو بلډ ویزل کې معلومات ترلاسه کړو اول باید د دې اساسي ځای وپیژنو د څه شي په واسطه پوښل شوی دا وپیژنو لکه څنګه چې موږ په تنفسي سیستم کې میریاسټینوم باندې مکمل لیکچرونه ورکړي دي ستاسو د پوهاوی په خاطر باندې یو لنډ ریویو په میریاسټینوم باندې کوم ترسو میریاسټینوم باندې وپوهیږو او د زړه صحیح موقعیت وپیژنو میریاسټینوم څه شي ته ویل کیږي میریاسټینوم د سینې په جوف کې یا توراسیک کیویټي کې له هغه برخې څخه عبارت ده چې د دواړو سږو د اونسي یا د میریال سرفیسونو ترمنځ موقعیت لري یا هغه ځای دی چې د ښي او چپ پلوراګانو ترمنځ کوم سپیس دی دغه ته میریاسټینوم ویل کیږي میریاسټینوم تقسیمات کوم وګورو میریاسټینوم د یو هوریزنټل لاین په واسطه یا د یو مستعرض پلیټ په واسطه په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې دغه مستعرض یا هوریزنټل پلین د کوم ځای نه کوم ځای ته رسمیږي په خدام کې د سټرنل انګل څخه شروع کیږي سټرنل انګل نه او شاته چې کوم دی د ټي 4 انفیریر بارډر پورې رسی دا ټي 4 دی ورې د سلایډ کې واضح معلومیږي دا انفیریر بارډر دی د پورې ورسې دا ترانورس یا هوریزنټل پلین دی د دې په اساس باندې موږ دا میډیاسټینوم چې د دواړو سګو د میډیل سرفیس یا د اونسي سطح ترمن قرار لري دغه برخه موږ په دوه برخو تقسیم کړه یو سپیریر میډیاسټینوم دی هغه دی چې د لاین نه پورته موقعیت لري بل انفیریر میډیاسټینوم دی هغه دی چې د لاین نه ښکته موقعیت لري دغه ټول انفیریر میډیاسټینوم شو او دا ټول سپیریر میډیاسټینوم شو انفیریر میډیاسټینوم د دې نور فرعي برخې لولو یعنی د دغه خط نه چې لاندې کوم برخه ده د انفیریر میډیاسټینوم شو دغه میډیاسټینوم د پیریکارډیوم نظر پیریکارډیوم ته چې دا دلته موقعیت لري دغه یلو کار زیل رنګ چې کوم دا پیریکارډیوم دی دی نظر دی ته په درې برخو باندې تقسیمیږي یو انټیریر میډیاسټینوم شو چې د پیریکارډیوم په انټیریر کې موقعیت لري یا د دې په قدام کې بل میډل میډیاسټینوم شو چې خپل هم دغه هارت پیریکارډیوم شو دا به کې موقعیت لري چې زموږ اساسي موضوع دغه میډل میډیاسټینوم ده یا چې دا پیریکارډیوم پکې موقعیت لري دا به موږ مطالعه کوو بل پوسټیریر دی پوسټیریر هغه دی چې د پیریکارډیوم نه شاته موقعیت لري سپیری میډیاسټینوم باونډری یا حدودا چې موږ وایو لکه څنګه چې په تنفسي سیستم کې لوستل شوی دی خو بیا هم تاسو ته د یو ریویو په ډول باندې یادونه کوم چې یادم شي د دې پانټی دغه ګوري د سټرنوم منبروم برخه ده په پوسټیریر کې سلور توراسیک ویرتی براگانی دی فرست سیکنڈ فورت فرست سیکنڈ ترڈ فورت دا ویرتی براگانی شوی پا سوپیریر کی توراسیک انلیٹ شوا یا دی صدر دخولی فاوها شوا پا انفیریر کی امداغ هوریزنٹل لائن شو دا دی دیسا شو شو حدودات شو او پا دوارو خواهو کی میریاسٹینل پیلی اورا شو تاستا ما پا غلی چر که همو میل چی دی طول میریاسٹینل پا دوارو خواهو کی بیسا شوی میریاسٹینل پیلی اورا با موقع طولی ری انټیریر میډیاسټینوم د دې حدودات
د انټيريور ميدياسټينوم دغه بلو کلر چې کوم دی ابي رنگ دغه ټول دی انټيريور ميدياسټينوم په نوم باندې دی د انټيريور ميدياسټينوم په انټيريور کې ګوري دغه بون دی کوم بون دی سټرنوم خو د سټرنوم کومه برخه د باډي ده جسم دی دا برخه ده که سټرنوم درې برخه لري یو مینیبروم دی بل باډي ده بل زیپویت پروسس دی پوسټيريور کې څه شی دی خپله پیریکارډیوم موقعیت لري په سوپیریر کې دغه لاین دی کم لاین دی هوریزنټل پلین دی په انفیریر کې توراسیک پارت آف ډیابرام ځکه ډیابرام دوه برخې لري د سینې ته متوجه دی صدر ته نو موږ ورته توراسیک پارت وایو د بطن ته متوجه دی یا ابډامن ته موږ ورته ابډامینل پارت آف څه شی وایو ډیابرام او په دواړو سایډونو کې څه شی موقعیت لري میډیاسټینن پیډاورا پکې موقعیت لري میډل میډیاسټینوم ته راځو دې میډیاسټینوم ته لکه څرنګه چې موږ وایو چې دغه میډیاسټینوم کې پیریکارډیوم موقعیت لري او هارت د دې محتویات وایو ځکه د دې میډیاسټینوم په انټیریر کې انټیریر میډیاسټینوم دی په پوسټیریر کې پوسټیریر میډیاسټینوم شو سوپیریر کې دا لاین دی هوریزنټل پلین شو او په انفیریر کې ډیافرام دی کومه برخه د توراسیک پارت اف ډیافرام دی خو د دې میډل میډیاسټینوم محتویات څه شی دي کنټینټ څه وایو دلته هارت موقعیت لري پلمونری ټرین پکې شته دی دلته موقعیت لري جلوس په تفصیل سره وایو په نورو سلایډونو کې هر یو په واضح ډول سره تشریح کیږي اسینډینګ اورټا دا پلمونری آرټری پکې موقعیت لري همداراز انفیریر پارت اف سوپیریر وینا کاوا ان پلمونری وین زا پکې دي او پرینیک نرف دا پکې موقعیت لري پوسټیریر میډیاسټینوم باندې لږ بحث کوم د دې باونډری یا محتویات وایو په انټیریر کې ګوري پیریکارډیوم دی او ډیافرام دی ګوري دا انټیریر برخه شو په دې کې دا پیریکارډیوم شو دا ډیافرام شو او ډیافرام کومه برخه توراسیک پارت پوسټیریر کې اته کتنې ورتبراګانې د 15 مینه شروع تر 12 مینه پورې اته کتنې توراسیک ورتبرا شو سوپیریر کې هوریزنټل پلین شو دا ګوري هوریزنټل پلین مو کې لري انفیریر کې بیا هم څه دی ډیافرام دی ګوري انفیریر کې هم څه ګوري دا څه شي دی ډیافرام موقعیت لري او په دواړو خواو کې تاسو خپویږي چې میډیاسټینن پیلاورا ده کنټینټس محتویات یعنی هغه ساختمانونه هغه ارګانونه چې دلته موقعیت لري ډیسینډینګ توراسیک اورټا ځکه اورټا درې برخې لري یو اسینډینګ پورته کېدونکې ده آرچ قوس اف اورټا یا آرچ اف اورټا دریم ډیسینډینګ اورټا خو ډیسینډینګ اورټا بیا دوه برخې لري یو توراسیک پارت دی یعنی د صدر په جوف کې چې موقعیت لري او بل ابډامینل پارت دی ازګه سوین په کې موقعیت لري چې دا وریدونه به روسته په مکمل ډول تشریح کیږي په واسکولر سیستم کې هیمی ازګه سوین دی اکسسری هیمی ازګه سوین رائټ ان لیفټ واګوس نرف پوسټیریر میډیاسټینل لیمف نودونه دا ټول د سش کنټینټسي د پوسټیریر میډیاسټینوم کنټینټسي راځو موږ پیریکارډیوم ته خپل اصلي موضوع ته راځو چې پیریکارډیوم څه شی دی او د څه شي نه جوړ شوی دی څو برخې لري پیری شاوخوا ته ویل کېږي کارډیوم هارت یا زړه یعنی د زړه شاوخوا دغه پرده دا یو فیبرو سیروس سی کڅوړه ده یعنی فیبرو سیروزی کڅوړه ده چې زړه یې پوښلی دی یعنی دغه پرده چې کوم ده فیبرو سیروز دوه برخې لري نوم نه معلومیږي فایبروس برخه ده او سیروزی برخه ده نو موږ وایو چې پیریکارډیوم څه شی دی یو فایبرو سیروس کڅوړه ده چې زړه پوښلې ده او همدارنګه د غټو وریدونو اینډ روټ اف لارج ویزل د غټو وریدونو بیخونه هم پوښلې دي پیریکارډیوم چیرته موقعیت لري تاسو ته اوس معلومات وشو چې پیریکارډیوم په میډل میډیاسټینوم کې موقعیت لري لکه په دې سلایډ کې چې خودل کېږي دا پیریکارډیوم دی ګوره محتویات پیریکارډیوم دی پیریکارډیوم چیرته موقعیت لري همدغه پیریکارډیوم چې موقعیت لري همدغه ځای ته موږ میډیاسټینوم وایو میډل میډیاسټینوم وایو ځکه دا انټیریر شو دا پوسټیریر دا میډل میډیاسټینوم شو نو پیریکارډیوم چیرته موقعیت لري پیریکارډیوم په میډل میډیاسټینوم کې موقعیت لري لکه څنګه چې ما یادونه وکړه په خپل خبرو کې چې دا دوه برخو نه تشکیل شوی دی یو فایبروس پیریکارډیوم دی فایبروس پیریکارډیوم چې کوم د دې ځنه یو مخته وړو کې حاصل شوی دی
تاسو ته په کې فایبروس پیریکارډیم په واضح ډول ښودل شوی دی. زمون اوس چې وایو په دې باندې بس کوو. سیروس پرېږدو چې سیروس څه شی دی. اوس فایبروس وایو. فایبروس چې کوم دی لایک پیرامیډل سیک لکه مخروطي کڅوړې ته ورته شکل لري، یعنی یو مخروط شکله کڅوړه ده دغه فایبروس پیریکارډیوم. او څه شي نه جوړ شوی ده؟ د فایبروس ټیشو نه، یا د فایبروز نش نه جوړه شوې ده. دغه فایبروس پیریکارډیوم د سیروس پیریکارډیوم د پیریټل لایر د فایبروس پیریکارډیوم له ډیپ سرفیس سره نښتې ده. وروسته به ووایو چې سیروس پیریکارډیوم دوه برخې لري، پیریټل جداري او ویسرن حشوي. دغه فایبروس پیریکارډیوم چې کوم دی د دې دغه ډیپ پارت دی. ډیپ پارت شو دا د سیروس پیریکارډیوم کومه برخه ده؟ د پیریټل برخه ده. له پیریټل برخې سره به څه شی لري؟ د دې سره به رابطه لري، یا دې سره به نښتې وي. مونږ ویل چې فایبروس پیریکارډیوم څنګه شکل لري؟ پیرامایډل سیک یا مخروطي کڅوړې ته ورته شکل لري. ویچ فارم فرام فایبروس ټیشو؟ د څه شي نه جوړه شوې ده؟ د فایبروس جی انساجو نه جوړه شوې ده. نو چې مخروط ته ورته شکل لري، د دې اپیکس به پورته موقعیت لري، او د سټرنل انګل برابر به موقعیت ولري. یعنی اپیکس یې پورته ده، او د سټرنل انګل برابر به څه شی ولري؟ موقعیت به ولري. د پیریکارډیوم بیا بیس چې کوم دی، د وګورئ دا د پیریکارډیوم اپیکس شوه، پورته موقعیت لري، د سټرنل انګل په لیول باندې دا پیریکارډیوم شو. او بیز یې بیس به د ډیاپرام سره څنګه وي؟ یو ځای شوی وي د ډیاپرام له مرکزي برخې سره، ځکه د ډیاپرام انټیریر پارټ شو. دا شو پوسټیریر دی، د سنټرل پارټ دی. د ډیاپرام مرکزي برخې سره بند ختې وي. دویمه برخه چې موږ وایو د پیریکارډیوم، هغه به سیریوس پیریکارډیوم وایو. سیریوس پیریکارډیوم له دوه برخو نه تشکیل شوې ده. یو اوټر لیر چې کوم دی هغې ته پیریټل وایي، پیریکارډیوم وایو. بل انر لیر چې کوم دی هغې ته ویسرل پیریکارډیوم یا ایپیکارډیوم وایو. یاد ساتئ چې سیروس اول موږ ویلي چې پیریکارډیوم څو برخې لري؟ دوه. فایبروس پیریکارډیوم، سیروس. فایبروس موږ ویلو سره اوس سیروس وایو. لکه دلته چې څنګه ښکاري، دا فایبروس ده چې موږ ویلو سره فایبروس پیریکارډیوم، دا پیریټل پیریکارډیوم دا، او دا برخه دا څه شی ده؟ پیریټل پیریکارډیوم ده. دا پیریټل پیریکارډیوم خو دا د پیریټل دا برخه چې کوم ده سیروس پیریکارډیوم ده، دا برخه دا برخه. مګر دا د سیروس پیریکارډیوم پیریټل لایر ده، یا جداري برخه ده. پیریټل لایر اف څه شی ده؟ لیکل شوی هم د پیریټل لایر اف سیروس پیریکارډیوم. او دا برخه چې کوم ده دا ویسرل لایر ده. ویسرل لایر اف سیروس پیریکارډیوم یا ایپیکارډیوم هم دته ویل کیږي. دا ایپیکارډیوم هم ویل کیږي، یعنی ایپیکارډیوم خپل د سیروس پیریکارډیوم برخه ده. د پیریټل پیریکارډیوم او د ویسرل پیریکارډیوم، یعنی دا اوټر لیر ده او دا انر لیر ده، د دې دواړو ترمنځ یو کیویټی ده. چې دا کیویټی ته موږ د کیویټی کې څه شی موقعیت لري؟ د کیویټی ته پیریکارډیل کیویټی ویل کیږي. پیریکارډیل کیویټی چرته موقعیت لري؟ د سیریس پیریکارډیوم د پیریټل پارټ او د ویسرل پارټ ترمنځ. په دې کې پیریکارډیل فلوئید موقعیت لري، یا سیروزی مایع پکې موقعیت لري. تقریبا د شلو نه تر 50 سی سی پورې دلته موقعیت لري. او دا د دې سبب کیږي چې د دې صفحاتو د خویوالي سبب کیږي، او چې تر څو زړه پکې په اسانۍ سره انقباض او انبساط وکولی شي. د پیریکارډیوم کنټینټ څنګه راځو چې پرې خپله پیریکارډیوم کې څه شی موقعیت لري؟ کوم محتویات دي؟ همدغه پیریکارډیوم شو. تاسو وګورئ دغه صفحه ټوله پیریکارډیوم شه، چې دا ټوله سه پوښلي دي. ګورئ دلته دا پوښلي دي. نو اوس وایي چې موږ د دې محتویات وایو. یو خو موږ ته معلوم ده چې زړه پکې موقعیت لري، بل به څه شی وي هغه اوس موږ وایو چې دا د دې نوم څه شی ده، یا دې ته څه شی نوم اخلي ده. دا موږ اوس په تفصیل سره وایو. د پیریکارډیوم محتویات یو زړه ده، او بل کارډیاک ویزل. د زړه خپل اوعیې شو، لکه خپل شریانونه او وریدونه چې شو. اسینډینګ اورټا شوه. پلمونري ټرنک، دا اسینډینګ اورټا شوه.
اور دا اسینڈنگ اورٹا هم دی په واسطه کور شوی دا پلمونری ټرنک هم دی پریکارډیوم په واسطه کور په خل شوی دی په دې سلایډ کې تاسو کتل شي دا اسینڈنگ اورٹا شو دا پلمونری ټرنک دی دا په خل دی بل نور محتویات چې کوم دی لوور پارت اف سپیریر وینا کا دی سپیریر وینا کا واخ کتنی برخه ځکه سپیریر وینا کا پورته نه راخته کیږي دی هغه هغه کتنی برخه لاست پارت اف انفیریر وینا کا د انفیریر وینا کا اخرنی برخه لاست پارتس اف پلمونری وینز د پلمونری وریدونو اخرنی برخه تاسو دې سلایډ کې وګورئ دا سپیریر وینا کا ده دا د سرخ کده کې د دې د اخرنی برخه دا پوخل شوې ده همدارنګه پلمونری وین اخرنی برخه د سش په واسطه پوخل شي پریکارډیوم آیا د پریکارډیوم محتویات بلل کیږي راتون کې لیکچر کې به ان شاء الله زموږ موضوع هارت وی چې هارت چرته موقعیت لري سو برخه تشکیل شوی کوم اټریوم کوم ونټریکل لري سو والونه لري او د والونو فرقونه به